بسم الله الرحمن الرحيم ګرانو قدرمنو د سپینغر پوهنتون محصلینو ورونو مګر نن یو بل بحث باندې غږیږو چې هغه حجرات د هستو د لرلو او نه لرلو په اساس باندې د هستی د لرلو او نه لرلو په اساس باندې یا د نیوکلس د لرلو او نه لرلو په اساس باندې په دوه دستو باندې تقسیمیږي. یو منګا پروکاریوتا یا پروکاریوتیک سیلز ورته وایو او یو ته منګا یوکاریوتیک سیلز وایو. خپله پرو په معنا د ساده یا ابتدایي او کاریون په معنا د هستی او یو په معنا د حقیقي او کاریون په معنا د هستی موږ څه وایو چې پروکاریوتا هغه حجرات دي چې دوی حقیقي هستی نه لري او یوکاریوتا هغه حجرات دي چې دوی حقیقي هستی لري. نو همدا علت دی چې د حقیقي هستو د لرلو او نه لرلو په اساس باندې موږ دلته د دې حجراتو بیلوالی کړی دی. مثلا موږ څه وایو موږ وایو هغه حجرات چې هغه یوکاریوتیک دي یا حقیقي هستی لري هغه حجرات چې هغه پروکاریوتیک دي د دې څخه څه فرق لري؟ جلاوالی په څه شي کې دی؟ یو دا چې په یوکاریوتیک کې یا په یوکاریوتا کې ډي ان ا یا ډي اوکسی رایبو نیوکلیک اسید دا یو د خط په شکل باندې دی. د خط په شکل باندې داسې یو ساختمان دی د خط په شکل باندې. مګر دلته که وګورو په پریوکاریوتا کې اصلا دا کوروي ساختمان لري. داسې یو کوروي غوندې ساختمان لري. داسې یو کوروي غوندې شکل لري. داسې یو کوروي غوندې ډي ان ا یا ډي اوکسی رایبو نیوکلیک اسید هستوي تیزاب. دویم په یوکاریوتا کې جینټیکي مواد دا د غشا په داخل کې دي. کوم چې کروموزومونه دي کوم کاغه جینونه دي کاغه نور مواد دي کاغه په خپله ډي ان ا دي د غشا په داخل کې دي. نن مګر په پروکاریوتا کې بیا جینټیکي مواد دا د غشا بیرون دي. دا د غشا څنګه دي؟ بیرون دي. داسې بیرون دي داسې کله کله د نورو سره ځان وصل کوي او یو بل ته خپل هستوي مواد ورکوي یا جنټیکي مواد ورکوي او دوی بیا بیلوالی رامنځته کوي یا زیاتوالی رامنځته کوي. دریم په یوکاریوت حجراتو کې اوږدوالی نظر دا د پروکاریوت حجراتو نه زیات دی. ځکه د یوکاریوتیک حجراتو اوږدوالی تقریبا تر 30 مایکرون پورې دی مګر د پروکاریوت حجراتو اوږدوالی تقریبا 15 مایکرون پورې دی. څو مایکرون پورې دی؟ 15 مایکرون پورې دی. دا یو بل فرق موجود دی په دې کې. څلورم فرق چې دی هغه یوکاریوتیک حجرات چې دي دا په عالي حیواناتو کې دي. عالي حیوانات هر کثیر الحجروي حیوان عالي نه دی خو هر عالی حیوان کثیر الحجروی دی. عالی حیوانات کې دي مگر په پروکاریوتیک حجراتو کې بیا کمن ته وګورو لکه په پروتیستاو کې پنجیانو کې او باکتریاو کې موږ څه وایو چې څومره عالی حیوانات دي دا ټول چې شه دي دا معمولا یوکاریوتیک دي او څومره چې پروتیستا دي پنجیان دي او باکتریاوې دي دا پروکاریوتیک دي یا پروکاریوتیک دی. خپله دا پروتیستا دا یو پنځم عالم و ده کینګډم و چې همې نباتي خصلتونه لرل او همې حیواني خصلتونه لرل. همې حیواني خواص لرل همې نباتي خواص لرل. لکه د مثال په ډول باندې یوګلینا موږ وایو چې دا هم نبات دی او هم کله کله حیوان دی. کچه ته یوګلینا په داسې یو محیط کې رایسار شي چې هلته لمر موجود وي نو په دې کې کلوروپلاست موجود دی.
نو د کلوروپلاست په موجودیت کې دا د زیایي ترکیب عملیه پر مخ باندې بیایي، او د زیایي ترکیب د عملیې په نتیجه کې دا ځانته غذایي مواد جوړولی شي. او غذایي مواد څنګه جوړوي؟ چې کاربن ډای اکساید د اوبو سره یو ځای کوي، د لمر او کلوروپلاست په موجودیت کې داسې شپږ یا چې دولس او شپږ جمع حتی تر دې پورې او دوه، نو معمولا موږ وایو چې دا ځانته غذایي مواد جوړولی شي. بیا خو نباتي خاصیت لري. خو که چېرته موږ وایو چې بیا په داسې یو محیط کې چې هلته تیاره محیط وي، که محیط وي تیاره محیط وي، او په تیاره محیط کې دا راحساس شي، نو بیا په تیاره محیط کې دا یو کمچین لري یا پلاجیلا لري، یا موږ ورته متروکه وایو. شی موږ ورته وایو متروکه ورته وایو، یا پلاجیلا موږ ورته وایو، یا کمچین موږ ورته وایو. نو بیا دا دریو هدفونه ورنه کار اخلي، د دریو مقصدونو لپاره. اول دا چې سم پې معلوموي، دوهم دا چې حرکت پې کوي، او دریم دا چې نیول پې کوي. نو بیا نور واړه کوچني ژوي خوري، ژوندي موجودات، یونیسلولر ژوندي موجودات، بیا د همدې کمچینې په وسیله باندې نیسي او هغه بیا خوري. نو بیا نبات نه دی، نو بیا څه شی دی؟ نو بیا حیواني خاصیت لري. همدا علت و چې د بیولوژي علماو چې چون دوی کې دا دواړه خاصیتونه موجود دي، چې هم نباتي خاصیت لري او هم حیواني خاصیت لري، نو دوی راواخېسته دای د نباتاتو او د حیواناتو ترمنځ سرحد وټاکلو، ځکه ورته پروټیسټا وایي. چه ورته وایي؟ پروټیسټا ورته وایي. یا فنجیان دي، فنجیان دي. نو فنجیان خو په خپله باندې موږ وایو چې دا هیتوتراپیک دي، ځانته غذایي مواد نشي جوړولی. دا غذایي مواد د نورو نه همیشه دپاره لاسته راوړي، نو د نورو نه همیشه دپاره دا غذایي مواد خوري، لکه مثلا چڼیا سې شولې، لکه همدارنګه مثلا موږ وایو رنګوار هم شو، یا همدارنګه مثلا موږ وایو نور په پنکونه شو چې په ډوډیو باندې په غذایي موادو باندې کیږي. نو موږ څه وایو؟ چې دا نو پروټیسټا دي او همدارنګه باکتریاوې. پنځمه خبره دا ده چې په یوکاریوتیکو حجراتو کې د حجراتو دغه جوړښت مغلق دی، پیچیده دی، ډیر زیات مغلق دی، ډیر زیات پیچیده دی. مګر په پروکاریوتیکو حجراتو کې بیا د حجراتو جوړښت مغلق نه دی، بیا دا ساده دی، ډیر ساده دی. شپږمه خبره دا ده چې اصلا د وینش په لحاظ باندې هغه یوکاریوتیکو حجرات چې هغه منظمې هستی لري، حقیقي هستی لري، په دوی کې دا د وینش مرحلې بیا وي چې کله دوی ویش کوي، دا د انترپاز مرحلې، دا د پروپاز مرحلې، دا د تیلوپاز مرحلې، دا د اناپاز مرحلې، دا مرحلې بیا په دوی کې محروال ډول باندې دا ویش رامنځته کیږي چې حجره نیمیږي، څنګه نیمیږي، کوم شکل غوره کوي ځان ته، کروموزومونه څو چنده کیږي. نو د دوی دا د ویش شکل هم ډېر مغلق دی، مګر په پروکاریوتیکو حجراتو کې بیا دا ویش یو باینري فیوژن دی، یو دوګونی انقسام دی، په چټکۍ باندې بیلیږي او په چټکۍ باندې د دوی دغه ویش هم په خپله باندې ډېر ساده دی. نو د هستو د لرلو او نه لرلو په اساس باندې حجرات په دوه ډوله دي، یو دا چې پروکاریوتا دي او بل دا چې یوکاریوتا دي. پروکاریوتیک یا پرو په معنا د ساده، او کاریون په معنا د هستی، او یو په معنا د حقیقي، او کاریون په معنا د هستی. نو دا هغه حجرات دي چې یو حقیقي هستی ولري، او حقیقي هستی به حقیقي ټول مسایل پر مخ باندې بیایي، او هغه پرو په معنا د ساده یا ابتدایي، او کاریون په معنا د هستی. نو هغه د هستو د لرلو په اساس باندې، او دا د هستو د لرلو په اساس باندې یو له بل سره په وظایفو کې هم فرق لري، او یو له بل سره په جوړښت کې، یو له بل سره معمولا موږ وایو چې په نورو ډیرو مسایلو کې یو له بل سره فرق لري. نو ګرانو محصلینو، نورو بیا هم وایم چې ځانونه وساتئ، کوشش وکړئ چې په اوسني وبایي حالاتو کې یوه پینډمیک حالت رامنځته شوی دی، ډېر زیات کوشش وکړئ، هغه څه وخورئ چې هغه ستاسې بدن ته فایده لري، کوشش دا وکړئ مایعات وخورئ، کوشش دا وکړئ هغه غذایي مواد چې د سي ویټامین یا اسکاربیک اسید ډېر ولري هغه په ډېره زیاته پیمانه باندې وخورئ، ولو که ګران بیه شوي دي. خیر، په هر لحاظ باندې خو کوشش وکړئ چې استفاده ورنه وکړئ، ژوند وژغورئ، په کور هم پاتې شئ، او د ازدحام او د دې شیانو هم ځانونه وساتئ. کوشش وکړئ چې ژوند مو خسته شي، او روان د افغانستان د دې پاکې خاورې خدمت مزدور وګرځئ.